السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول بخیر ټیک ټاک به خوشحال به او د ژوند په موضوع کې به ملګرو. یو ځل بیا زه یم رضوان الله روغانی، ورته تاسو ګورئ آر ایچ ورلد ډیټا یوټیوب چینل. ملګرو نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ښایم چې تاسو څنګه د خپل فیسبوک اکاونټ نمبر چې کوم تاسو فیسبوک کې ایډ کړی دی هغه تاسو څنګه هایډ کولی شئ. مطلب دا چې څوک بس تاسو پروفایل نه شي چیک کولی، که ستاسو پروفایل چیک کوي هم نو ستاسو نمبر به هغې ته نه شو کېږي. د موبایل نمبر چې تاسو کوم ایډ کړی وي یا تاسو ایمیل کوم ایډ کړی وي هغه ایمیل به هم هغې ته نه شو کېږي. یا تاسو خپل فرینډ لسټ چې کوم دي هغه تاسو چاته شو کول نه غواړئ نو هغه هم تاسو په دې کې هایډ کولی شئ. ملګرو موږ سره اوسې ډېره ښایسته ویډیو ده، ځکه چې دا د هر چا دپاره ډېره ضروري ده. بعضې اوقات خلک فیک آیډیانې جوړې کړي او په هغې کې هم د هغې نمبر شو کېږي، د هغې نمبر په تر باندې خلک هغه بیا نوی شي څه قسمه غلطي چې وکړي. نو دې دپاره زه تاسو ته دا درخواست کوم چې تاسو خپل نمبر په فیسبوک کې هایډ کړئ. تاسو به څوک تنګوي هم نه او بل دا چې څوک بس تاسو نمبر هم نشي معلومولی، نه بس تاسو پروفایل چیک کولی شي، نه بس تاسو فرینډ لیست چیک کولی شي. نو راځئ ملګرو ګورو دغه ویډیو. ویډیو کتونه مخکې زه تاسو ته یو درخواست کوم، که چېرې اوسې پورې تاسو زموږ دا چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز دا چینل سبسکرایب کړئ، ځکه چې دا په پښتو ژبه کې په پاکستان کې اولنی چینل دی. زه به تاسو ته هر قسم دغسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې راوړم. دې نه بعد به انشاءالله موږ تاسو ته د آنلاین ارننګ باره کې هم تاسو ته ښایسته ښایسته ویډیوګانې راوړو. نو دغې دپاره زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ. نو راځئ چې ویډیو شروع کړو. ټول نه پہلے به تاسو لاړ شئ فیسبوک ته. فیسبوک ته چې تاسو راشئ نو تاسو دا تین ډاټس دا آپشن تاسو وینئ بره، دې باندې به تاسو کلک کړئ. دې باندې چې تاسو کلک کړئ نو بیا به لاندې راشئ، ټولو نه لاندې به راشئ. او دلته یې لیکلی دي سیټنګ اینڈ پرایویسی، دې سیټنګ اینڈ پرایویسی باندې به تاسو کلک کړئ جی. ٹھیک شو، دې باندې چې تاسو کلک کړئ نو بیا به سیټنګ باندې کلک کړئ. سیټنګ باندې چې تاسو کلک کړئ نو بیا به لاندې راشئ. لاندې چې تاسو راشئ نو دلته لیکلی دي پرایویسی، پرایویسی سیټنګس. ٹھیک شو، دې پرایویسی سیټنګس باندې به تاسو کلک کړئ، بیا به لاندې راشئ. لاندې چې راشئ دلته وګورئ، دلته لیکلی دي هاو پیپل کین فینڈ اینڈ کنٹیکټ یو. ٹھیک شو، نو دا به تاسو دلته تاسو ته وایي چې تاسو ته هر سړی فرینڈ ریکویسټ کولی شي. نو دا به تاسو ایوری ون کوي، ځکه چې هر سړی تاسو ته فرینڈ ریکویسټ کولی شي. یا تاسو صرف فرینڈز آ فرینڈز، فرینڈز آ فرینڈز مطلب دا چې تاسو کوم فرینڈز دي او بیا د هغې کوم فرینڈز دي نو هغه تاسو ته صرف فرینڈ ریکویسټ کولی شي. دا تاسو ایوری ون کوي، ځکه چې هر سړی به تاسو ته فرینڈ ریکویسټ کولی شي. بیا لاندې لیکلی دي وو کین سی یور فرینڈز لسټ، ستاسو چې کوم فرینڈ لسټ دی هغه تاسو پبلک مطلب آل چې څومره خلک هم دي هغه ستاسو پروفایل چیک کولی شي. ستاسو چې کوم فرینڈز دي هغه ستاسو چیک کولی شي. بیا صرف فرینڈز دي مطلب دا چې صرف ستاسو کوم فرینڈز دي فیسبوک کې هغه ستاسو فرینڈ لسټ چې کوم دی هغه چیک کولی شي. یا تاسو اونلی می کوئ نو زما ستاسو دا خواست چې تاسو اونلی می کوئ نو ستاسو په فرینڈ لسټ کې هر قسمه خلک راتلی شي نو هغه چېرې ستاسو ورور بایی یا پلار هغه نشي کتلی. دې نه بعد بیا لاندې راشئ تاسو، دلته لیکلی دی هو کین لاک اپ یوزنګ دی ایمیل ایڈریس. دلته ستاسو خپل ایمیل ایڈریس چې کومه دی دا تاسو اونلی می باندې کوئ، ستاسو ایمیل ایڈریس به هم چاته نه شو کېږي. که دا تاسو ایوری ون باندې کوئ نو هر سړی به ستاسو پروفایل چیک کوي، ستاسو په پروفایل کې چې کوم ایمیل ایڈریس دی هغه به چیک کوي. یا صرف فرینڈز آ فرینڈز کوي نو فرینڈز آ فرینڈز مطلب دا چې ستاسو فرینڈز چې کومه دي بیا د هغې فرینڈز چې کوم دي نو هغه هم ستاسو ایمیل چیک کولی شي. یا تاسو صرف فرینڈز کوئ نو صرف فرینڈز بس تاسو چې کوم فیسبوک فرینڈز دي هغه تاسو ایمیل چیک کولی شي. او که تاسو اونلی می کوئ نو صرف به تاسو خپل ایمیل چیک کولی شئ، بل څوک بس تاسو ایمیل نشي چیک کولی. نو دم تاسو اونلی می باندې کوئ. بیا دلته لاندې لیکلی هو کین لاک اپ یوزنګ دی فون نمبر. ٹھیک شو، نو ستاسو د موبایل نمبر چې کوم دی هغه هم تاسو اونلی می کوئ نو صرف به تاسو ته شو کېږي. که تاسو دا ایوری ون کوئ نو ستاسو پروفایل کې چې څوک کوم انټر شي هغې ته به ستاسو نمبر شو کېږي. یا تاسو صرف فرینڈز آ فرینڈز کوئ نو بیا به هم ستاسو ملګرو ته شو کېږي. یا تاسو صرف فرینڈز کوئ نو بیا به فرینڈز ته شو کېږي. که تاسو اونلی می کوئ نو بیا به صرف تاسو ته شو کېږي. ٹھیک شو جی، نو دغسې بیا د لاندې لیکلی ډو یو وانټ ټو سرچ انجن، دا مطلب دا چې ستاسو تاسو کوم د پروفایل لینک دی دا هر سړی چیک کولی شي یا نه شي. نو دا تاسو یس کوئ، ځکه چې ستاسو کوم پروفایل دی یا چاته شیر کول غواړي یا چاته دغه کول غواړي نو هغه تاسو یس باندې کوي. ٹھیک ده، نو ملګرو دې طریقې سره تاسو خپل فیسبوک کې چې ستاسو کوم نمبر ایډ دي یا ایمیلز دي هغه تاسو هایډ کولی شئ.
ملګرو دا ونه نن زمنګ ویډیو چرتم چې خا د آباد سیمنګ په خپل دواګانو کې یاد ساتي د الله په مال.